زه تا ته دا یم چې یو سړي د 50,000 روپو موبایل تا زوی راغستی دا د 50,000 30,000 روپو موبایل دا په ضروریات زندگی کې داخل دی دا زوی له چې تا اغستی دا ستا بچې په میټرک کې دی ستا بچې پرایمري کې سبق وي د وړو وړو معصوم لتا د 30,000 50,000 روپو موبایل اغستی شي مولانا سعد صاحب نے ہندوستان میں عید کے خطبے کے موقع پر فرمایا کہ ایک ہے احکامات پر خرچ کرنا اور ایک ہے خواہشات پر خرچ کرنا پہ ایمان وائے زمان مال پہ خواہشات ډیر خرچ کی کدا اللہ پہ احکامات ټول وائے کنی یو پکی گازا رکھو ما ټول وائے توجہ الکه په کاروبار کې د لکونو بوج پتا پروت دی هغه ته دیوار خطا نه دی پراپرټي کې بارګیننګ کې زنوکو امپورټ ایکسپورټ کې دربا ودونه ستا په قرض دي خیراتونه ستا په قرض دي ټول پروګرامونه په قرض دي کاروبار په قرض دي درآمدات برآمده امپورټ ایکسپورټ وګور په قرض دي پراپرټي بارګیننګ په قرض دي قربانی په قرض نه کېږي یو کس ما تراغ زما مزاج خوده داسې ما ته مفتی سے پما قربانی مې پتا کېږي خو چاړو زما پلاس کې پتا زه انټرنیشنل قربانی کو ته دې له ما راځي چې پما قربانی تا چې موبایل اغسته تا ما ته ویل چې واخلم کو وانخلم تا چې ګاډي اغسته ما نه تاسو کړو چې دا ګاډي واخلم کو وانخلم دا پلازا واخلم کو وانخلم دا مارکیټ واخلم کو وانخلم خو چې د قربانی خبر راځي بیا ته ماته پما کېږي او کنه دیو جن قربانی بٹول کو ان شاء اللہ گورا 12,000 روپے یو برخه ده 16,000 برخه ده 20,000 برخه ده په ایمان وې د 20,000 روپو موبایل د سره شته کنه دا کړچ موبایل د سره شته کنه کړچ دی که ټچ دی شته کنه نو چې موبایل اغستی شي او حاجی صاحب چې موبایل اغستی شي نو قربانی نشه او حدیث کې دا راځي میرے نبی نے فرمایا بہترین مال وہ ہے جو قربانی کے جانور پر خرچ ہو جائے بہترین مال اس کا ما حکیم کہ جزا بیان کم زدہ سے وائم کہ چاگران ساروی واقست ندا بازی خیاران نہیں دیوتا کیا کہتے ہیں تم نے اپنے مال کو داؤ پر لگا دیا یہ تو معمول جانور سے بھی کام بن جاتا تم نے قیمتی نہیں والے ما وطوی چی دا پا قربانی خرچ کول دا اللہ پا حکم خرچ کول دی اور پا خواہشاتو نا پا خواہشاتو چی خلق خرچو نکی چا داو چی مال دے تباہ و برباد کر قربانی بانی خرچ اوکا دا رب حکم دی احکامات پر خرچ کرو احکامات پر مولانا صاحب سے نے فرمایا کہ قربانی کسے کہتے ہیں جانور ذبح ہو رہا ہے تو قربانی ہو رہی ہے آج امت مسلمہ ساروی حلال تو قربانی ہو مفتی عباس سے مخکی ہوئی دا جان قربانی دا مال قربانی دا اولاد قربانی ہر قسم قربانی با دین دا پارکو انشاءاللہ اسلام دا پارکو انشاءاللہ پاکستان دا پارکو انشاءاللہ قربانی